أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. عمرو بن ثابت رضی الله عنه چې دا د اسیرم په نوم سره مشهور دا اسیرم د لقب د مخکې د اسلام نه منحرف او خو د غزوه احد په ورځ باندې الله تعالی د په زړه کې د ایمان او اسلام محبت واچولو، نو دی راغی تورې راواغېسته او راغی په حضور پاک صلی الله علیه وسلم باندې ایمان راوړو او هغې نه پس چې کوم دی په غزوه احد کې شامل شو او قتل و قتال چې کوم دی شروع کو، دی کې په توره باندې ولګېدو، زخمی شو او راپرېوتو، په ځمکه پروت دی. خلکو چې وکتو نو هغوی ته تعجب او حیرانتیا وشوه چې دا څنګه چل دی، دی خو تر اوسه پورې د اسلام نه مخالف و، نو دی څنګه چې کوم دی په جنګ کې د شرکت وکړو. نو چا ترېنه تپوس وکړو، یعنې خلکو ته حیرانتیا وشوه، نو چا ترېنه تپوس وکړو چې ای اوسیرم دا څه وجه ده، ته څه شي په دې جنګ او قتال باندې آماده کې؟ آیا د اسلام مینې محبت او رغبت یا قومي غیرت او حمیت؟ نو ده ورته صفا وفرمیل چې اسلامي جذبه مې په زړه کې پیدا شو، د اسلام جذبه، د ایمان راوړلو جذبه پیدا شوه په زړه کې مې، محبت الله پاک واچولو، رالمه کور نه مې تور راواغېسته او ایمان مې په حضور پاک صلی اسلام باندې مې ایمان راوړو. خو چونکې دغه وخت کې بل عمل ونه، قتال شروع و، نو دی په قتال کې چې کوم دی جنګ کې شرکت وکړو او بیا په توره د چا نه ولګېدو او راپرېوتو، زخمي دی. نو دغه خبرې کوي چې یاره زه خپل مینې محبت مجبوره کړم د اسلام سره او دې دپاره مې چې کوم دی ایمان راوړو. دا خبرې اترې کولې چې سر یې کېښودو او شهید شو. نو او الله پاک چې کوم دی شهید کو، جنت ته لاړو. بیا به حضرت ابو هریره رضی الله عنه د خپلو شاګردانو نه تپوس کولو چې وایه که نه هغه کوم صحابي دی چې یو مونځ هم نه دی کړی او جنت ته رسېدلی دی؟ وایي که نه هغه کوم یو صحابي دی چې هغه یو مونځ هم نه دی کړی او د ایمان راوړلو نه صرف یو عمل کړی دی چې هغه مطلب دی په جهاد کې شرکت و او مونځ یې نه دی کړی، نه چېرته روژه، نه زکات، نه حج، بل یو هېڅ عمل موقع ورته نه ده میلاو شوي سوا د جهاد. نو جهاد یې وکړو، نو هغه چې کوم دی نو دی په جهاد فی سبیل الله باندې الله رب العالمین یعنې جنت ته بوتلو. چونکې په دغه وخت کې بل عمل ونه، که د مانځه ټایم باندې به مونځ کړی وی، که د زکات واجب شوی، خو دی فی الحال په جهاد کې شرکت وکړو، د بل عمل د ته اړو موقع میلاو نه شوه، نو الله رب العالمین په دې عمل سره چې کوم دی هغه جنت ته بوتلو. نو بهرحال اسلام داسې دین دی، اسلام داسې یو عمل دی. الاسلام، نبی علیه السلام فرمایي الاسلام یهدم ما کان قبله، اسلام ټول هغه ګناه، کفر وي، که شرک وي، که هر قسمه ګناه، دا ګناه چې کوم دی دا رجوي او ختموي. نو اسلام داسې زبردست دین دی. الله رب العالمین موږ او تاسو ته اسلام ایمان را نصیب کړی دی. پکار ده چې موږ د دې قدر و قیمت وپېژنو بغیر د څه درخواست نه او بغیر د څه قدر و قیمت نه، د لګښت نه، د ستړي نه. الله پاک موږ او تاسو ته دا را نصیب کړی دی. نو پکار ده چې موږ او تاسو سره د دین او د ایمان قدر پیدا شي. الله دې د عمل کولو توفیق رانصیب.